دا ویډیو پر وګورئ مخکې شیر کې لایک کې او خسته خسته کمنټ ته وګورئ چې دا د قشن لړ شو د سیسوی دغه وایاسا ګیو تا دی دای پرانم ورمو چې په ټول کلاس کې ساده ګل غاوته راځه چې تاسو ته دغه وایي شپه خو ستاسو دی وره خوش به سادگی نه.